زمونږ د سانکوټ ځنګل دی ماشاءالله ډېر مزیدار ځنګل دی ډېره ښکلې یخه علاقه ده ډېره غټه مزه کوي په دې ځنګل کې چې ګرځي د دې ونو ډېر ښکلی خوند دی ډېره ښکلې یخه هوا ده او ډېره غټه مزه کوي چې په دې کې ګرځي یو پروژه ده او موږ تاسو ته نور هم په دې ځنګل کې ځایونه ښایو موږ سره اوسئ ډېرې یخې اوبه دي ډېرې مزېدارې اوبه دي غټه مزه کوي دې ته د راهي خوړ وایي د دې ځای نه په بره تاسو کتلی شئ په ویډیو کې دا بره بیا راهي دی بره مونږ مزید نشو تللی تاسو ګورئ ډېر مزیدار ځای دی ډېر یخ ځای دی دلته د چینو اوبه بهیږي روژه ماته یې ځان ته راغستی دی هندوانه یې راغستې ده هلکه څنګه یې ښه برابر یې چېرته تللی وې غره ته خیږي کوم ځای ته ډنډې ته ځي ډنډه ماشاءالله ډېر ښایسته ځای دی ډنډه چې کوم ځای دی نو دا د نیک درې او د دیر ترمنځ دی د ډنډې نه هغه سیټ ته اوشیری دره ده دیر دی او دې سیټ ته چې کوم دی نیک دره ده نو دا ملګری اوس ډنډې ته روان دی د هندوانه یې ځان له اغوستې ده د روژه ماتي دپاره روژه ماتې به هلته کوي او هغه هم حد دومره حد یخ ځای دی چې هلته شپه یي نو 2 ډبلې پړستنې دې ماما نه تپوسونه کوو چې دا ماما چېرته روان دی دا وخت ماما څنګه خیر دی ته ښه ښه برابر یې خیر دی چېرته روان یې لنډې ته ښه لکه یخ ځای له روان یې یخ ځای ته نو هلته خو واورې پرتې نه نه واوره خو لږه لږه شته اوس نوره نشته ښه د شپې خو ډېره یخني هلته که نه یاره یخني خو شته نو د شپې تاسو یخنۍ کې څه کوئ ځان ته اور بلوئ بشترې اغونده نو څه کوې نو خو یخ ښه او ډنډه خو ډېر لرې ځای دی په دې روژه په خوله به هلته څنګه ځې انشاءالله چې وبخېږي د دې ځای نه هم تقریبا روغه 1 ګنټه لاره ده داسې یوه هم ده زه الله دې خوشحاله لره ده تاسو ګورئ د دې ویډیو په وساتت سره دا د سوات غر دی د دې غر هغه سیټ ته سوات دی دې سیټ ته نیک دره ده او د سوات او د نیک درې ترمنځ لږه فاصله ده بلکې دې غر نه لږ را لاندې دلته د رود ایریا ده د جاګام د بازار نه د دې روده پورې روډ تللی دی بیا د غر نه هغه سیټ ته ګډ پیوچار چې ورته ویلی شي
هغه ګډ فیوچر نه په بر روډ راغلی دی د غر ته تقریبا رانږدې شوی دی. بیا د جاګام روډ چې کومه دی هغه هم رود ورته ویلی شي، دغه ځای پورې تللی دی. د سوات او د نیک درې چې کومه څومره فاصله ده د روډ په مسله کې نو هغه دومره نه ده. که چېرې په حکومتي لیول باندې دا روډونه ټچ کړی شي، د جاګام روډ چې کومه دی دا سوات ته واوړي په دې غر په سر باندې، نو کم زمونږ د اسلام آباد د لاهور کم چې پنجابیان رونه دي، کم نور خلک دي، دا به په چکرو را سټارټ شي نیک درې ته. په دې نیک دره به بیا اوړي سوات ته به ځي، په دې ځنګلو به ګاډي رواني، ډېر ښایسته ډېر مزیدار روډ وی. بل زمونږ په نیک دره کې چې کومه پاسماندګي ده، کم مسلې دلته د خلکو ته د پاسماندګۍ په وجه هغه به ټولې مسلې دلته حل شي، دلته به کاروبارونه راشي. زمونږ د دې خلکو کې به ډېرې غټه خوشحالۍ به د خلکو ته میلاو شي. خو چې کله که چېرې دا روډ حکومتي لیول باندې کار وشي او دا روډ سوات ته واوړي د غر په دې سر باندې